پپت کی لوی شوی ام پپت کی می روزگار افغان مسلمان ایم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان ایم ٹکرائی می افتخار پپت کی لوی جوان لار زمان دنن رزی دخ پرون موضوع بیا هم جنتی میرمن ٹکرائی میرا تپاتی لا ملال زرغنی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ الطیبین الطاہرین قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولری او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنتی میرمن. صاحب د کنز العماد د حضرت علی کرم الله وجهه یو مرفوع حدیث را نقل کړی عن علی مرفوعا ان الله يحب المرأة الملقة البزعة مع زوجها الحصان عن غيره. حضرت علی کرم الله وجهه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې محمد رسول الله او فرمایل الله رب العزت ته هغه میرمن او هغه ښځه ډیره محبوبه ده چې خپل خاوند سره مینه او محبت ساتي، خوش اخلاقی ورسره کوي او د پردي سړي نه د خپل عزت او ناموس حفاظت کوي. داسې ښځه الله رب العزت ته ډیره خوښه ده چې خپل خاوند سره محبت کوي، صرف د غرض او د مطلب لپاره محبت نه، بلکې هغه په دې باندې پوهیږي چې د خاوند په ما باندې حقوق دي، نو د هغه حقوقو ادا کولو لپاره خپل خاوند سره محبت ساتي. دویم صفت د محمد رسول الله په حدیث کې د الله رب العزت د محبوب کېدلو دا بیان شوي چې د پردي سړي نه خپل حفاظت وکړي. د دې مطلب دا دی چې د خاوند نه علاوه د بل پردي سره هغه محبت نه ساتي. په موجوده دور کې په دې نوي تهذیب کې د خاوند نه علاوه پردو سړو سره بلا تکلفه خلک محبت ساتي. دا ټول د دې لپاره چې موږ د محمد رسول الله ویناوې نه دي اورېدلي، د غربیانو او د اسلام او د انسانیت د دښمنانو نه متاثر شوي یو چې د هغو ژوند څنګه دی، بس مسلمان هم اوس د هغوی په نقش قدم باندې روان دي. بیا هم وایم ورونو او خویندو، هغه ټیوي یا تلویزیونونه چې تاسو په خپلو کورونو کې ایښي دي، په هغې کې فاسد سریالونه چلیږي که هغه هندي دي یا ترکی دي یا نور دي، د دې و لیدلو زموږ د خویندو او د ورونو اخلاق فاسد کړل، زموږ د ورونو او د خویندو جامې فاسد کړې، حتی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې تینه لري کړې، حتی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې تینه هیرې کړې. د دې پر ځای چې د رسول الله په نقش قدم او په طریقې روان شي، د غرب نه متاثره دي، د هندوانو نه متاثره دي، د هغوی لباس او د هغوی اخلاق خپل کړي. نو هغه خور چې د الله لپاره او د خاوند د حقوقو د ادا کولو لپاره خپل خاوند سره محبت ساتي او د پردونه د خپل عزت او ناموس حفاظت کوي، دا میرمن جنتی میرمن ده. او که خدای مکړه داسې نه وي، نو هغه خور دې په دې پوه شي چې په جنت کې د هغې لپاره بیا ځای نشته. هغه خور چې د خپل خاوند حقوق وپیژني او د خپل خاوند خدمت وکړي، د خاوند خدمت د دې لپاره صدقه ده. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما مرفوع حدیث ده چې دا هم کنز العمال را نقل کړی
عن ابن عمر مرفوعا خدمتك زوجك صدقة. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم افرمایل یو خزی ته چې ستا خدمت د خپل خاوند لپاره دا ستا لپاره صدقه ده. څومره فضیلت دی چې څنګه څوک مال د الله رب العزت په لاره کې خرچ کړي نو ثواب ورته الله ورکوي، دغه شان ښځو ته د خپلو خاوندانو په خدمت کې الله رب العزت ثواب او اجر ورکوي. الله دې زموږ خویندو ته هدایت وکړي او په دې باندې دې زموږ خویندې پوه شي چې د خاوند اطاعت په هر حال کې د دې حق دی، خواه که هغه دې خور ته بیکاره هم معلومیږي. د ابن ماجه او د مشکات حدیث دی، راویه د حدیث ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ده، هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ولو ان رجولا امر امراه ان تنقل من جبل احمر الى جبل اسود ومن جبل اسود الى جبل احمر لكان نولها ان تفعل. ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د محمد رسول الله نه روایت کوي چې رسول الله او فرمایل کچیر سړی خپل میرمنې ته دا حکم وکړي چې د سور غر کانی دی تور غر ته ویسی الته دی منتقل کړي، یاد دی تور غر سکانی د هغه نه منتقل کړي سور غر ته، نو دای حق ده چې داسې وکړي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې مبالغه او تاکید دی، یعنی بل فرض که خاوند د خپلې میرمنې ته د داسې یو کار کولو حکم وکړي چې هغه مشکل هم وي، نو بیا هم دا د زوجیت تقاضا ده چې میرمنه دې د دې کار نه مخ نه ګرځوي. ملا علی قاری رحمه الله په مرقات شرح د مشکات کې د دې حدیث لاندې لیکي که خاوند د څه مشکل مشقت آمیز عباس او بیکاره حکم هم وکړي، بیا دې هم میرمنه ترې انکار نه کوي. مثلا یو ورور یا یو خاوند غواړي چې خپله میرمن امتحان کړي چې زما خبره مني که نه مني، کور صفا دی جارو شوی دی، بیا ورته وایي چې ته دا کور جارو کړه، لوښي پاک دی وینځلې شوي دی، بیا خاوند ورته وایي چې ته دا لوښي وینځه او صفا یې کړه. ظاهره ده چې دا کار خو عبس ده، خو لاکن میرمن دی بیا هم د خپل خاوند خبره په ځمکه نه غورځوي، د خپل خاوند وینا دی پوره کړي او هغه ته د اطمینان ورکړي تر څو د خاوند په زړه کې دا وګرځي چې زما میرمنې زما خبره ومنله. خصوصا په هغه وخت کې چې خاوند بیمار وي، کمزوری وي، ضعیف وي، یا مزاج سخت وي، نو د هغه خدمت دې زموږ خویندې ثواب وګڼي، د هغه د خدمت نه دې مخ نه اړوي، بې پرواهي دې ترېنه نه کوي، خاص طور سره په هغه وخت کې چې خاوند بیمار وي او ضعیف وي، ځکه په هغه وخت کې د هغه په مزاج کې صبر او تحمل نه وي، د خدمت لپاره ډېره زیاته اړتیا لري. نو داسې ښځه جنتی ده چې په هر حالات او هر وخت کې د خاوند خدمت وکړي، هغه ته راحت ورسوي، د هغه زړه خوشحاله وساتي، تر دې پورې چې هغه د دنیا نه په خوشحالۍ د احسان او خدمت په اعتراف سره رخصت شي. ډیر د هلاکت خبره ده که چیرې هغه په داسې حالت کې رخصتیږي او وفات کیږي چې هغه د خپلې میرمنې نه شکایت او ګیله کوي. نو درنو خویندو، که غواړئ چې الله رب العزت ستاسو آخرت ښایسته کړي او الله رب العزت تاسو جنتی وګرځوي، نو هغه حقوق چې خاوند په تاسو باندې لري هغه وپیژنئ، د الله د حکمونو پابند شئ، د محمد رسول الله د ویناو پابند شئ. دنیا کې به څو ورځې څه محدود مشکل وي، خو په آخرت کې به الله رب العزت تاسو تلپاتې نعمتونو ته ننباسي. دومره حقوق چې خاوندان په خپلو میرمنو باندې لري، هم دومره حقوق زمنګ خویندې په خپلو خاوندانو باندې هم لري. ورونه دې د دین سترګې نه پټوي چې زما حق پیشته، د هغې خور حق را باندې نشته، چې څه زه وایم نو زه خاوند یم، هغه به منې کله هم نه. همدارنګه صاحب د ترغیب و ترهیب د حضرت ابي سعيد خضري رضي الله تعالى عنه پر روایت سره یو حدیث را نقل کړی،
عن أبي سعيد الخدري قال أتى رجل بابنته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن ابنتي هذه أبت أن تتزوج فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيعي أباك فقالت والذي بعثك بالحق لا أتزوج حتى تخبرني ما حق الزوج على زوجته قال حق الزوج على زوجته لو كانت به قرحة فلحستها أو انتصر من خراه صديدا أو دما ثم ابتلعته ما أدت حقه قالت والذي بعثك بالحق لا أتزوج أبدا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تنكحوهن إلا بإذنهن حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دی چې یو سړی خپل لور محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوسته او د محمد رسول الله په خدمت کې حاضر شو. هغه سړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې اید الله رسوله زما دا لور د واده کولو نه انکار کوي وای چې زه واده نه کوم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نجلۍ ته وفرمایل چې د خپل پلار خبره ومنه واده وکړه. هغې پیغلې محمد رسول الله ته وویلې په هغه ذات مې دې قسم وي چې ته یې په حق سره رالیږلی زه به تر هغه وخته پورې واده ونه کړم تر څو پورې چې ما ته دا معلومه نه شي چې په ښځې باندې د خاوند څه حق دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې پیغلې ته وفرمایل د خاوند په ښځې باندې دا حق دی که په خاوند باندې څه زخم وي دا دې هغه زخم اچوپي یا چې د هغه د پوزې نه پیپ یا وینه وبهیږي هغه دې اوڅکي بیا یې هم حق نه دی ادا کړی. خویندو په دې مه خفه کیږئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ویناوو کې مبالغه ده. د ډیر محبت او خدمت حقیقتا څکل تېره مراد نه دی، ځکه چې دا ناپاک او یو پلید څیز دی. کله چې رسول الله دا خبره ورته وکړه نو هغې پیغلې وفرمایل په هغه ذات مې دې قسم وي چې ته یې په حق سره رالیږلی زه به واده ونه کړم ځکه چې مانه د خاوند حق نه ادا کیږي. په دې خبره باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل بغیر د ښځو د اجازت نه نکاح مه کوئ. د دې روایت نه معلومه شوه چې ښځه د خاوند حق نشي ادا کولی. مطلب دا دی چې دا سوچ دې نه کوي چې ما فلانی خدمت وکنو حق ادا شو، بلکې خدمت دې کوي په څه وجه که د زوجیت لایقه نه وي نو د واده نه کولو ښځې ته بیا اختیار دی، هغه به مجبورولی نشي. بیا هم وایم خویندو، دا کمی خبرې چې ما د رسول الله درته رانقل کړې په دیو کې رسول الله مبالغه کړې، تاکید یې کړی د ډیر محبت او د خدمت. حقیقتا خو دا کار په خویندو باندې نشته. نور به م واورو، خو د یوې دمې نه ټیکرۍ مې راته پاتې له ملالې زرغونې دی، ننګونایې ځلیږي پر پلو قطار قطار. افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار. پفت کې لویه شوې یم پفت کې مې روزګار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار. همت مې لزوانانو دا جهان سره سیالی کړي، همت مې لزوانانو دا جهان سره سیالی کړي. زدین وطن ساتم روح او تن مې ور نزار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار. پوپت کې لویه شوې یم پوپت کې مې روزګار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټیکرۍ مې افتخار. درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د خاوند حق د ټولو نه زیات دی. بزاز او صاحب د ترغیب و ترهیب د ام المؤمنین حضرت عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها په روایت سره یو حدیث را نقل کړی. عن عائشة رضی الله عنها قالت سألت رسول الله صلی الله علیه وسلم ای الناس اعظم حقا علی المرأة؟ قال زوجها.
قلت فأي الناس أعظم حقا على الرجل؟ قال أمه، أم المؤمنين حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې ما د محمد رسول الله نه پوښتنه وکړه چې په ښځو باندې د ټولو نه زیات حق د چا دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د هغې د خاوند. ما بیا پوښتنه وکړه چې اې د الله رسوله، په سړي باندې د ټولو نه زیات حق د چا دی؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل چې د هغه د مور، یعنی کومو پورې چې ښځه نوی واده شوي، د والدینو او د مور و پلار اطاعت او د هغوی خدمت د هغې حق دی، باید چې د خپل مور و پلار خدمت وکړي. خو کله چې یوه خور واده شي او د خپل خاوند کور ته راشي، نو بیا د خاوند حق د ټولو نه په دې باندې زیات دی، او د خاوند خدمت او رعایت په هغې خور باندې د نکاح د وجې نه په هغې باندې واجبیږي، او د سړی په زما د ټولو نه زیات خدمت او حق د هغې د مور دی، چې هغه د خپلې مور خدمت او اطاعت وکړي، د خپلې مور د خفګان نه ځان وساتي، د ښځې په خوشحالي د مور خوشحالي را فوقیت ورکړي، دا نه چې ښځه خوشحاله وساتي او مور خفه، د ښځې په وجه د مور حق تلفي ونه کړي، داسې صورت دی اوباسي که د ښځې او د مور په منځ کې اختلاف راشي، نو د ښځې دې هم خیال وساتي او د مور دې رعایت او خدمت وکړي. او یاد دې وي دا خبره چې رعایت او خدمت بیل بیل سیزونه دي، د ښځې دې رعایت کوي او د مور دې اطاعت او خدمت کوي، د ښځې په مقابل کې د مور رضا مقدمه او مخکې وساتي. او دا تجربه ثابته کړي چې په کومې کورنۍ کې خاوند د خپلې میرمنې حقوق پیژني او میرمن د خپل خاوند حقوق پیژني، همدارنګه هلته د مور او پلار حقوق پیژندل کیږي، په هغې کورنۍ کې آرامه فضا وي، د هغوی ژوند په خوشحالي او په سکون او په اطمینان سره تیریږي، کله هم هلته جنگ او جګړه نه وي. خو هغه کورنۍ چې د غربیانو او د هندوانو نه متاثره شوي دي، خاوند د خپلې ښځې حقوق نه پیژني، بلکې هغې ته د یوې حیوانې په صفت ګوري، همدارنګه میرمن د خپل خاوند حقوق نه پیژني، اولاد د خپل مور او پلار حقوق نه پیژني، نو هلته په هغې کورنۍ کې نه اطمینان شته، نه سکون شته او نه اسلامیت شته. که خاوند د خپلې میرمنې حقوق پیژني او ادا یې کړي، او میرمن د خپل خاوند حقوق وپیژني او ادا یې کړي، د دوی دا رشته به په محبت سره دوامداره وي. او که خدای مکړه حقوق سره ونه پیژندل شول، په هغې کورنۍ کې نفاق، جنگ او جګړې، آخره نتیجه طلاق او خوشی کول او رسوایی بل څه به نه وي. نو خویندو او میندو، موږ او تاسې الحمدلله مسلمانان یاستو، د محمد رسول الله امتیان یاستو، راځئ چې د محمد رسول الله احادیث واورو او په هغو باندې عمل وکړو، د ازواجو مطهراتو مبارک سیرت مطالعه کړو، هغه په خپل ژوند کې عملي کړو. په دنیا کې به څو ورځې محدود ژوند سره د مشقت وي، خو په آخرت کې به الله رب العزت موږ ته تلپاتې نعمتونه را په برخه کړي. خو هغه خویندې او ورونه چې د دنیا ژوند ژوند ګڼي، یو د بل حقوق نه پیژني او نه ادا کوي، بلکې دنیا ته یې ژوند ویلی، نو په دنیا کې به دوی هم اطمینان او سکون ونه لري، او په آخرت کې به د تلپاتې نعمتونو نه دوی محرومه وي، او د الله ربالعزت په عذاب کې به دوی گرفتاره وي. خویندې دا نه وایي چې مولوی صاحب تل لپاره د خاوندانو حقوق بیانوي د میرمنو نه، لکه څنګه چې هغوی په تاسې حقوق لري، تاسې هم په هغوی باندې لري ان شاء الله، چې هغه به بیا په نورو خپرونو کې په تفصیل سره زه درته څیړم. همدارنګه صاحب د مجمع الزوائد د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه په روایت سره د محمد رسول الله یو حدیث را نقل کړی. عن انس بن مالک عن النبی صلی الله علیه وسلم ان رجلا خرج وامر امراته أن لا تخرج من بيتها، وكان أبوها في أسفل الدار وكانت في أعلاها، فمرض أبوها فأرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال أطيعي زوجك، فمات أبوها فأرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم
فقال أطيعي زوجك فأرسل إليها النبي صلى الله عليه وسلم أن الله قد غفر لأبيها لطاعتها لزوجها. حضرت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نا روایت کی هغه فرمای چې یو سړی د کور نه بهر اوت او خپلې ښځې ته دا وویلې چې د خپل کور نه به ته نه وځې، نو د دې خور پلار د کور په لاندینۍ حصه کې اوسېده او دا خور د کور په بره چت کې اوسېدله. خاوند خو یې د کوره لاړ او ښځې ته دا وویلې چې ته به د کوره نه وځې. ناڅاپه د دې خور او د دې ښځې پلار مریض شو، نو هغې خور د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې د قاصد په ذریعه سوال ولیږه چې ای د الله رسوله، کله چې زما خاوند د کوره اوته ما ته دا وویلې چې ته به د کوره نه اوځې، اوس د کور په لاندینۍ حصه کې زما پلار ژوند کوي، هغه مریض دی، بیمار دی، زه ورشم کنه؟ کله چې دا سوال محمد رسول الله ته رسیږي، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته په جواب کې فرمایي د خپل خاوند خبره اومنه، د خپل خاوند اطاعت وکړه، د کوره موزه. په تیریدلو د وقت سره د دې خور پلار وفات کیږي، بیا هغه د قاصد په ذریعه سره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پختنه کوي، ای د الله رسول، زما پلار چې د کور په لاندینۍ حیثه کې ژوند کوه هغه وفات شو او زما خاوند ما ته دا ویلي چې د کوره به نه وځي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته په ځواب کې فرمایي چې د خاوند اطاعت وکړه، د خپل خاوند خبره ومنه. د دین وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته پیغام لیږي چې ستا د خاوند اطاعت په وجه الله رب العزت ستا پلار وبخلو. پلار دی مریض و وره نغلی د خپل خاوند خبره دی اومنله، پلار دی وفات شو وره نغلی د خپل خاوند خبره دی اومنله، نو تا چې د خپل خاوند اطاعت وکړو د ستا د اطاعت د وجه نه الله رب العزت ستا پلار وبخلو. د رسول الله په دې وینا کې د ښځې د پلار عیادت لپاره نتلل صرف د خاوند اطاعت د وجې نه ول. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته هم د دې تاکید وکړه چې خاوند درته د کور نه د نه وتلو اجازه کړې، نو ته د کور نه مه اوزه، د خپل خاوند د خبرې لحاظ وکړه تر دې چې د هغه پلار وفات کیږي. الله رب العزت د دې زنانه د خاوند د اطاعت په وجه د دې پلار ته بخښنه کوي. کله چې د زنانه د اطاعت په وجه د هغې پلار ته بخښنه کیږي، نو دې زنانه او دې ښځې ته نه بخښنه نه کیږي، ضرور به الله ورته بخښنه کوي. واورئ خویندو، چې څومره مو د محمد رسول الله په وینا او عمل کړی. ډیری ښځې داسې دي چې خاوندان یې د کوره لاړ شي دا ورته اوم وایي، خو د خپل د خاوند خبرې لحاظ نه ساتي، سر د سهار نه تر ماښامه پورې په پردیو کورونو باندې ګرځي، هلته قصې او غیبتونه شروع کړي وي، هغه حقوق چې خاوند په دې باندې لري هغه یې تر پښو لاندې کړي دي. د آخرت په ورځ به ته خور د الله په حضور کې درېږې او الله رب العزت به تانه پوښتنه کوي. الله دې زموږ دا خبرې خپل رضا دپاره وګرځي. الله دې موږ ته او زموږ خویندو ته په دې خبرو د عمل کولو توفیق نصیب کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. پر خپل عنعنا يم د پردیو پیښې نه کړم، پر خپل عنعنا يم د پردیو پیښې نه کړم، په غوږ کې مې نیولی نصیحت د مور او پلار، افغانه مسلمانه یم ټکری مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټکری مې افتخار، په پت کې لویه شوې یم په پت کې مې روزګار، افغانه مسلمانه یم ټکری مې افتخار، افغان مسلمانه یم ټکری مې افتخار، درغه د غرب تر لنډ لغړو ښایسته یم په حیا کې، د غرب تر لنډ لغړو ښایسته یم په حیا کې، چې تڼي ترګ مې لرم خندا مې سپین سهار، افغانه مسلمانه یم ټکری مې افتخار، افغانه مسلمانه یم ټکری مې افتخار،
پپت کی لوی شوی ام پپت کی می روزگار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار سیالی مل جہان سر نہ کر پتلون کی ندا سیالی مل جہان سر نہ کر پتلون کی ندا سیالی د پر مختگ او ترقی ته می تلوار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار پپت کی لوی شوی یم پپت کی می روزگار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار زامن د حسین می ہر چار کی اسلام دے زامن د حسین می ہر چار کی اسلام دے دا زکام ملگرے لا اسلام سارا کردار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار پپت کی لوی شوی یم پپت کی می روزگار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار زامن د حسین می ہر چار کی اسلام دے زامن د حسین می ہر چار کی اسلام دے دا زکام ملگرے لا اسلام سارا کردار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار پپت کی لوی شوی یم پپت کی می روزگار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار زما پما تو گڈو ز پخپل کا پوہی گم زما پما تو گڈو ز پخپل کا پوہی گم زما پما تو گڈو ز پخپل کا پوہی گم زما پما تو گڈو ز پخپل کا پوہی گم بل سوک دی چی زما پکار لما تخ ہو کیار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار بل سوک دی چی زما پکار لما تخ ہو کیار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار پپت کی لوی شوی یم پپت کی می روزگار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار افغان مسلمان یم ٹکرائی می افتخار